د ورلد کپ خوندورې مقابلې انګلند کې جاری ده. ایونت شپږ دېرش میچ کې د پاکستان افغانستان ټیمونه نن یو بل ته مخامخ کیږي. سیمی فائنل کې زیر جوړولو لپاره د قومي ټیم افغانستان خلاف کامیابي ضروري ده. قومي ټیم د ګټې لپاره پوره ځم. د افغانستان خلاف مهم میچ نوړاندې قومي ټیم په لیز کرکټ گراؤنڈ کې پریکټس د پریکټس سیشن نوړاندې کوچ میکی آرتر کپتان سرفراز احمد شعیب ملک او محمد حفیظ لوبغاړو ته ټپس ورکړي. راتلونکي میچونو په حکمت عملی خبرې ترې د قومي ټیم لوبغاړو لخوا د هینډ بال لوبې نه خوندونه د بیټنګ بالنګ او فیلډنګ مشقونه هم ترسره کړي. د قومي کرکټ ټیم هیډ کوچ میکی آرتر د افغانستان خلاف میچ نه وړاندې لوبغاړو ته جذباتي خطاب. ورلد کپ کې زموږ لپاره اوس هم ډېر امکانات موجود دي. ټورنمنټ پاکستان په خپل نوم کولی شي. د قومي ټیم هیډ کوچ میکی آرتر وینا. د افغانستان ټیم آسان حریف نه دی. اغي سره غوره سپینران موجود دي. افغانستان خلاف میچ نه وړاندې په ټیم هیڅ دباو نشته او پاکستان به دې میچ کې ګټه ترلاسه کوي. د قومي کرکټ ټیم میډل آرډر بیټسمین هاری سویل وینا وایي د ټیم نه پر راب کېدو خپه شوی نه وم. د پاکستان او افغانستان ترمنځ به میچ ډېر خوندور وي. تر څو چې د میچ تعلق دی نو زما دعا ده چې پاکستان یې وګټي. د افغانستان ټیم ډېر ښه دی او هغوی کرکټ د پاکستان نه زده کړی. دلته د هغوی مختلف لوبغاړي په ټریننګ کیمپونو کې پاتې شوي. اوس هغوی ډېر ښه کرکټ کوي. د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وینا. خارجه دفتر لخوا د مذهبي ازادۍ په اړه د امریکایي رپورټ مسترد. امریکایي رپورټ په دروغو او تعصب مبنی دی. د کمی چې حقایقو سره هیڅ تعلق نشته. د امریکې خارجه محکمې رپورټ د پاکستان په اړه بې بنیاد او د حقایقو منافع دی. پاکستانی معاشره په یو شمېر مذهبونو ثقافتونو مشتمل ده. د ټولو عقیدو خلکو ته پوره پوره مذهبي ازادي او آئینی تحفظ ترلاسه دي. رپورټ کې د بهاتي اقلیتونو او په خصوصي توګه د مسلمانانو سره د زور ظلم ذکر کول نه ډډه کړې شوې ده. د خارجه دفتر لخوا بیان جاری. د بجټ منظوري د اپوزیشن شکست دی. اپوزیشن ته به په هر محاذ شکست ورکولی شي. حکومت به د ملک او قام په ګټه هر ګام اخلي. د ولس حکومت د ولس د روښانه مستقبل لپاره جرأتمندانه فیصلې کوي. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د پاکستان د روښانه مستقبل لپاره د ولس جدوجهد او قربانۍ رنګ راوړي. د وزیر اعظم لپاره د اطلاعاتو مشرف فردوس شکاوان ټویټ پیغام. اوګرا لخوا د پټرولیم مجموعاتو قیمتونو کې د بدلون صبري پټرولیم ډویژن ته لیږل شوی. اوګرا د ډیزلو قیمت کې د 2 روپۍ 10 پیسې اضافه سفارش کړي. دین علاوه د پټرولو قیمت کې د 2 او 10 پیسې فی لیټر د کمی سفارش شوی. د قیمتونو حتمی فیصله به د خزانه وزارت وزیر اعظم سره د مشاورت نه پس کوي. ګرانۍ کې نور هم اضافه کیدونکې ده. د غریب ژوند به نور هم ګران شي. د موجوده حکومت تر خاتمې به آرام سره نه کینو. د تحریک انصاف حکومت راتلو سره د غریب ولس یو شمېر د تباهۍ سره مخ شوې. د قومي وطن پارټۍ مشر آفتاب احمد خان شیرپا وینا. د بدترین نگرانی او بجټ کې په تنخواه ګانو د ټیکس لګولو خلاف د ملکنډ مرکزی ښار بټخېله کې لیبر تنظیمونو لخوا احتجاجي مظاهره. وایي بجټ مسترد کوو. غریب کش بجټ منلو ته په یو صورت کې هم تیار نه یو. که حکومت خساره کمول غواړي نو د وزیرانو مشیرانو د اسمبلۍ د غړو تنخواهګانو نه دې کټوتي وکړی شي. غریب ولس زندگی ولې د ستونزو سره مخ کولی شي. مظاهر جانو وینا.
د سوات موټر ویز وکي مالکان تر مایوزو په ور کولو کې د سنگینو بے قاعدګو انکشاف تحصیلدار درې سو نه زیاتو مالکانو د ځمکو معاوضه یو تن ته ورکړې. تحصیلدار خلاف د ځمکې مالکانو لخوا د احتجاج اعلان. تحصیلدار د علاقې د تحصیل کونسلر جمال حسین سره ستاز باز کړي او د درې سو نه زیاتو مالکانو د ځمکو معاوضه یې هم ده ته ورکړې ده. د تحصیلونو لخوا په تحصیلدار او کونسلر الزام د نیب او اینټي کرپشن نه د پلټنو کولو مطالبه. لنڈی گوتر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کی بجلی نن پر دریم اور ہم معطل لوجی اسپتال کی کار پر ٹپ ولاڑ مریضان تک سخت استونز پیخی دی جنریٹر ہم نشوالی دا گرمی لوجی دا مریضان و بدحال دا صحت محکمی و وابرا چارواکو دا مریضان سترگی پلار ہری پور سیمو سورج گلی یک شاہی نجپور مکنیال پر جنگلوں کے اور لگے دو نہ پس بے قابو دا ہری پور مختلف علاقوں پر غرون دا اور لگے دو لوج جنگلوں جنگلی حیات تا خطرہ پیخا دا سرکاری محکموں لخوا پر مبینہ توگا ہلوری تا پام نشی گرزولی چی لوج جنگلوں تباشی بھی دا وزیراعظم عمران خان بلین ٹری سونامی منصوبے تا ہم دا اور لگے دو لوج سخت زیان جوہری ڈیل محفوظ ساتھ اللہ پارا دا ویانا اجلاس اخیری مقادہ ویانا مذاکراتو کی دا ڈیل محفوظ ساتھ اللہ پارا پور تکریشے اقدامات ناکافی دی ایران بارانو چارو نائب وزیر وینا وائی مذاکرات یا خگام دی خدا مذاکرات تر دے دا ما تہران دا خواہشات مطابق ندی کچر دا امریکی لخوا دا بندیزونو لگولو مخنیمی انکریشونو تہران بتر سرشی وی ڈیل پرنا کی دا یورینیم افزود کی بیا شروع کری اور جو امریکی اور طالبان ترمن زمان مذاکرات بل دور آغاز بنن شروع کی گئی مذاکراتوں کے فوجی انخلاق قومی سطح بان رز بندی اور نوری مہم خبریں تری شامل امریکی نمائندہ خصوصی زلمی خلیل زاد خپل ٹویٹ پیغام کے وائی امید دی ددوان و پریکین ترمن بدا مذاکرات مکمل شی